وڈاگر کالج حال کے 24 جنوری یومی تعلیم پا حوالہ دیو سمینار تابعا شیوا چھ مشر ملمائے صوبائی ڈائریکٹر ایلیمنٹری سیکنڈری ایجوکیشن ظریف المانی وو سمینار کے سابق ضلعی ناظم ڈاکٹر عبیداللہ نائب ناظم یوسف علی خان گل محمد خان توتا د جماعت اسلامی امیر محمد حلیم باچا سابق ضلعی اپوزیشن لیڈر حاجی صدیق اللہ انجینئر آمان ممتاز ماہر تعلیم محمد شاہد د ڈگر کالج پرنسپل د جوڑ کالج پرنسپل په خصوصی توګه گڈن کړي وو په سیمینار کې د سکولونو ماشومانو سره د خپل استادانو شرکت کړي وو او د خپل ناتونو تقریرونو خاکو او ملی نغمو په ذریعہ خوندونه واچول مشر ملما ظریف المانی او نور مشرانو په خپل وینا کې د تعلیم په اهمیت او ضرورت رڼا واچولا او په پروګرام کې د ماشومانو د کارکردګۍ ستاینه وکړه د ایلیمنٹری سیکنڈری ایجوکیشن ضلعی افسر شوکت حیات د راتلونکو میلمنو شکریہ ادا کړه او په تیرو وختونو کې د مشر میلما د بنیر د پاره خدمات وستایل د پروګرام په اخیره برخه کې په ښه کارکردګۍ د سکولونو ماشومانو او استادانو ته انعامات ورکړل شول او په راتلونکو وخت کې د هغوی نه نور هم د ښه کارکردګۍ توقع ظاهر کړه د دې هر څه مقصد بنیادی طور دا دی چې کوالټی لایف خلک تیر کړي دا وطن د وسایلو نه ډک دی په دې وطن کې د تعلیم او د تربیت کمې دی تعلیم دا رټې لګول نه دی تعلیم دا امتحانونه پاس کول نه دي اوس خو دنیا دې طرف ته روانه ده ما پرون یو ویډیو چا شیر کړه هغه ما وکته نو هغه وایي چې بس چپ درته انسټالوئ برین کې بس دا کتابونه برته داسې انسټال کړي څنګه چې په دې کمپیوټر کې موږ کوو نو دا کیسه ختمېدو والا ده ما به د ماشومانو ته هم دا گزارش او زما ځان ته هم دا ځان ته هم رایادوم چې په کار دا ده مونږ د الله تعالی د کتاب سره خپل تعلق جوړ کړو او مونږ کوشش وکړو چې څه نه څه د هغې نه واخلو او په خپل سروس کې په خپل چې مونږ کوم څه کې ډیوټي ده په هغې کې مونږ په هغې باندې د هغې نه مونږ فایده والو او خلکو ته دې فایده ورسي مونږ ته دې فایده ورسي په دنیا کې مونږ یوزفل شو څنګه چې ډی سی سی بوی چې یوزفل سټیزن رانه جوړ شي او ان شاء الله په آخرت کې زمونږ ټولو دا خواهش دی چې د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره دغه مینې په برکت باندې مونږ د هغوی سره یو ځای ودرېږو جزا اټ از ا پازیټیو چینج ان بیهیویئر فار ایڈیکویٹ ایڈجسٹمنٹ ان سوسائٹی اس الفاظ کو لگ سمپل دیا او په انگلش کې دی خو اوور آل مقصد دا دی چې د انسان نه انسان جوړول دا د تعلیم بنیادی مقصد دی ماشومانو کم چې د تعلیم نه محروم دي د هغې خدمت ته نور نور زمونږ زړه غټیږي او نور نور مونږ کوشش کوو چې مونږه د دغې خلا د پوره کولو دپاره نور نور محنت وکړو ایم ڈی صاحب ای ایس ایف خیبر پختونخوا جناب ظریف المانی صاحب کا بنیر کو آنے پر اور پروگرام میں شرکت کرنے پر بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں پھر میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر بنیر کا پروگرام میں شرکت کرنے پر شکریہ ادا کرتا ہوں ساتھ ہی میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پرنسپل آف دس کالج پرنسپل جوڑ کالج تمام ایڈمنسٹریشن لائنس ڈپارٹمنٹ اٹیچ ڈپارٹمنٹس صحافی حضرات اور تمام معززین علاقہ کو پروگرام میں شرکت کرنے پر خوش آمدید کہتا ہوں دولت بھی ہے قدرت بھی ہے لذت بھی ہے ایک مشکل ہے کہ ہاتھ آتا نہیں اپنا سراغ Yeah.